روژه مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دی لسبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. د پیغام تلویزیون د پښلمی خبرونه محترم ولیدونکو کتونکو نن ورځ ستاسو په حضور کې یو ځل بیا زریګو په نننی پروګرام کې به ان شاء الله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم روزه د هغه په روزه کې کوم اعمال کول کوم طریقه کارو دا غو بره کې به خبرې کو ان شاء الله. زمونږ سره په استودیو کې مولوی صاحب احسان الله ساجد یو ځل بیا حاضر شوه او د دې نه به ان شاء الله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د روزه بره کې پښتنه کو چې هغه روزه څنګه و د هغه د روزه طریقه کار څنګه و په روزه کې هغه کوم کوم اعمال کول ان په دې باندې به سره خبرې کو ان شاء الله. مولوی صاحب محترم په لومړي سر کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د روزه د سي یو موقف راته وخی چې په ډیر اثر لري از مونږ په زندګۍ کې هم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زندګۍ کې اثر کړی وي او مونږ او تاسو ته هم یو درس په شکل باندې وي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد، ده رسول الله صلى الله عليه وسلم روجكي كم حالته كم ده عبادات وبدي باركي دير حديث ما مختت يرسويني خيو حديث شغل دير مؤثرة ترين حديث تي أغاز ما مخت تيرسو اغا حدیث په صحیح ابن حبان کې موجود دی او د سند په اعتبار باندې سیدی ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها فرمایي ويورز رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپې دا و فرمایله چې نن زه عبادت کول غواړم په روژه کې نو وای نبی علیه السلام په لمانځه باندې ودرېدی نوې پرمان زباندی ودرې دی او دلته مونږ کې تلاوت کوي او په دې تلاوت کې ډېر ځاړ در دې پوری چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم جره مبارکه ټول لندسول د جړاو د وجسه وې بیا هم ځاړې بیا هم ځاړې شپه تیریږي شپې نیمه تور رسیدلو شپه ختمه سوله در دې پوری چې بلال رضی الله عنه اغب د پښرمې په وخت کې راتلی او رسول الله صلی الله علیه وسلم به راوي شويه هغه ته به خبر ورکوي چې اوس د پښرمې وخت دی نو چې هغه وکتل چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دون ډیر جړل دي چې هم زکه مرسلنده سوي د نبی علیه السلام د وشکو د وجسه نو هغه په ډیر تعجب کې دا و فرمایل چې اې د الله رسول ته ول دون ډیر جړل وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويحلانك الله رب العالمين ست طول مخكني راتلونك طول غناهن تات معاف كړي دي بيام د دون جڑا س سبب دي نو رسول الله صلى الله عليه وسلم ورته فرمایله چې څنګه به نو جاړم حلانك د نن شپې پر ما باندې داسي آیاتونه را نازل سوي دي چې ويل لمن قرأها ولم يتدبر فيها دا هغه چا د پاره دی هلاکت دی چې هغه دا آیاتونه وای د دې تلاوت کې د دې قراءت کې او بیا په هغه کې تدبر تفکر او سوچ او فکر نکي. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم دی آیاتو ته اشاره وکړه چې دا د سوره بقره یو سلور شپیتم آیت دی چې ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض دي آيات راخرة بول چه داس آيات چه پاقنك الله رب العالمين دخبل مخلوقات تيشارة کرد چه دا اسمانون دا مزكي دا دريابون دا سمندرون دا هواوي دا بارانون او بدي كي انسان سن فكر و سوچ نكي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه به داوچی نبی علیه السلام به پروژه کې ډیر سخت عبادات او اهتمام کوي خصوصا به د شپې د عبادات
او ځنی وخت په داسې وسوله چې نبی علیه السلام به د شپې پر عبادت باندې ودرېدی، ډېر اوږده اوږده سورتونه، ډېر اوږده اوږده رکاتونه، کله څنګه چې د ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها مشهور حدیث یې صحیح بخاري کې دی، کوم وخت چې دې څه پوښتنه وسوله چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپې عبادت څنګه و، نو دې په جواب کې وفرمایله چې يصلي اربعا فلا تسال عن حسنهن وطولهن. وای نبی علیه السلام به د شپې څلور رکاته وکړل، دغه بعد به بیا څلور رکاته وکړل، خو ته د دې پوښتنه مه کوه چې دا به څونه اوږده وه او څونه ښایسته به وه. هر آیت باندې به رسول الله صلی الله علیه وسلم درېدی، که به هغه د عذاب سره متعلق و نبی علیه السلام به پناه اخیستله د عذابه سه، او که به جنت سره متعلق و د نعمتو سره متعلق و دغه سوال به کوي د الله سه. نو دا د نبی علیه السلام یو درس دی دې امت ته چې دا قرآن دا صرف د دې دپاره نه دی راغلی چې موږ یې راواخلو او د هغه په ډېر ښایسته غلافو کې هغه بند کړو او کښېږدو، بلکې دا د دې دپاره دی چې موږ د دې تلاوت وکړو، په دې کې تدبر وکړو، سوچ وکړو، فکر وکړو. بلکې فرمایي وایي ویل لمن قرأها ولم يتدبر، د هغه چا دپاره دی هلاکت دی چې هغه دې قراءت کوي خو په هغه کې سوچ او فکر نه کوي. دا چې هغه تلاوت هم نه کوي دا خو نور هم د خطرناکه خبره ده، کله څنګه چې نن سبا په معاشره کې انسانانو د دې قرآن مجید څخه اعراض کړی دی. د انسان په ژوند کې د هر څه دپاره وخت شته خو د قرآن مجید دپاره وخت نشته. بالکل، د تاسې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم دا موقف ذکر کو د آیتونو په اخر سره کې الله رب العالمین فرمایي دا کله چې د کائنات ذکر کې آسمانونه او ځمکه او دا د اوبو تلل او دا ټول چې ذکر کې د هواګانو چلیدل، ان في ذلك لآيات لآيات لقوم يعقلون، العقل من دان ده بارف ديك الله رب العالمين ويترك اغه نخي خاني دي رب العالمين دا عظمته او دلي والي دي دو وصل تيو ديو بل حديث اضافه كول غالب. رسول الله صلى الله عليه وسلم چکم وخت به دی سهار به راکښېنستی لمانځه دپاره، نو ځینې آیتو تلاوت به کوي، په هغه کې هم دغه بل آیت دی چې ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض. نو د انسان دا ژوند هغه همیشه د تدبر د تفکر سره تړلی دی، هغه انسان چې هغه د عقل سکار اخلي او په دې کائناتو کې سوچ او فکر کوي خپله دې نتیجې ته رسیږي چې دا نظام دا بیل خالق دا نه چلیږي. مونس محترم، یو بله پوښتنه، هغه که د نبی صلی الله علیه وسلم د اعمالو باره کې راته یو څه خبره وکړي چې نبی صلی الله علیه وسلم طریقه کار د روژې څنګه او په دې روژه کې به څه رقم اعمال کول، یا دا روژه به په څه طریقه نیوله، د هغه پیشلمې، د هغه افطارې، د هغه طریقې، او یا په دې کې نور عبادتونه چې به کوم کول. رسول الله صلی الله علیه وسلم په روژه کې د روژې سما سوا د نورو ډیرو عباداتو خاص خیال ساتلی. په دې باب کې مثال کې طور پر تاسو اشاره وکړل د روژه مات طریقه. رسول الله صلی الله علیه وسلم به د روژه مات په وخت کې دعا کول، او دا دعا بلکې په دې وخت کې هغه قبلیږي هم. یو خدا مسنونه دعا ده چې انسان روژه مات کوم وخت کوي، نو دا دعا به وایي چې ذهب الظمأ وابطلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله. او دې سه مخکې دا وخت کې د انسان دعاګانې قبلیږي، نو انسان به لاس پورته کوي او په دې وخت کې به دعاګانې کوي. دا هم په هغه وختو کې دی چې په هغه کې دعا قبلیږي. او دا غس دې سره سره د اذان چې کوم وخت کېږي، او عموما په هر وخت کې چې اذان کېږي، دا هغه سره د اذان د کلمات د الفاظ هغه تکرارول دا هغه ډېر فضیلت راغلی دی. او حي على الصلاة حي على الفلاح په دې وخت کې لا حول ولا قوة الا بالله، او دا نور چې کوم کلمات دي هغه به هغه الفاظ ورسره وایي. دا هغه بعد مسنون دعا ده چې اللهم صل على محمد درود شریف، او دا هغه بعد بیا ربنا ات دا کومه دعا ده، اللهم رب هذه الدعوه التامه، هذه الدعوه التامه والصلاه القائمه، ات محمدا الوسيله والفضيله وبعث مقام محمود التي وعدته.
د دې بعد بیا افطاری مختصر افطاری او بیا به څوک مسجد ته ځي. او د دې سمخ کې څه خبره دا ده چې انسان په طهارت باندې ځکه هلته بیا دونه وخت نه وي چې بیا ته اودس ساده کوې که اودس ساده کوې نو بیا به جماعت درسته تللی او د انسان چې مسجد ته روانېږي هغه به په دې نیت باندې روانېږي چې زه د یو عظیم عبادت لپاره روان یم. بلکې حدیث کې دا هم راځي چې انسان مسجد ته ځي نو د هر قدم چې دی اخي د هغه په بدله کې دته ثواب او اجر ملاویږي او چې هر قدم دی اږدي پر هغه په بدله کې د ګناه هغه معافیږي. بیا د لمانځه بعد مختصره وقفه ارام او د ماخستن د لمانځه دپاره تیاري او د ماخستن د لمانځه بعد د تراوه د لمانځه دپاره اهتمام دا په دې روژه کې دا ډېره مهمه خبره ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم رسوم دا انفرادي طور ادا کړي دي او درې شپې په جماعت سره دا لمونځ ورکړي دي خو هغه د دې د وجې سه دا په جماعت باندې مسلسل دا لمونځ صحابه کرامو ته نه دي ورکړي چې د هغه دا خوف و دا بیر و چې دا عبادت په جماعت سره پر دې امت باندې فرض ځکه دا عبادت د الله رب العالمین په جماعت باندې ډېر خوښ دی. د هغه بعد بیا د پیشنمي طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وه چې پیشنمي به خاص اهتمام کوي او پیشلمۍ به زنډوي مطلب د اذان ته به نږدې کوي. بلکې د انس ابن مالک رضی الله عنه په حدیث کې دا دی چې نبی علیه السلام د پیشلمۍ او د اذان ترمنځ به ډېر مختصره وقفه وه، 50 آیتو تلاوت به کېدی. د هغه بعد بیا سهار لمونځ او دغسې په د ورځې د قرآن مجید سره تعلق قایم ساتل، د ذکر و اذکارو سره، د دعاګانو سره، د صدقې سره، د مسکینانو سره، د احسان کول، نو دا ټول عبادات دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند کې ډېر نمایا دي. په دې رمضان مبارک کې که موږ دا وغواړو چې په دې هر عبادت دپاره مستقل احادیث بیان کړو، نو په دې هر باب کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ډېر احادیث هغه مروي دي او ثابت دي. الله تعالی دې اجر درکړي. تاسې په لومړي سر کې د نبی صلی الله علیه وسلم دعا ته اشاره وکړه چې د افطاري وخت کې به دعا کوله چې ذهب الظمأ وطلت العروق وطلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله. زمونږ او ستاسې معاشره کې یو بله دعا هم مشهوره ده چې اللهم لك صمت وعلى رزقك افطرت، یا اللهم لك صمت وبك امنت وعلى رزقك افطرت. نو علما کرام وایي چې لکه د دغه دعا دا اوس چې ما دویمه دعا کوم ویله دا حدیث چې کوم دی دغه سند کمزوری دی. دې وجې نه که څوک اکتفا په دې دعا باندې وکړي چې ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله. دا یو تاسو ډېرې مهمې نقطې ته اشاره وکړل. زه دا خبره کول غواړم چې الحمدلله د حدیث نبوي داسې خدمت علماو کړی دی چې نن سبا پر هر انسان باندې د حجت قائم دي چې هغه دا معلومولی سي چې دا حدیث صحیح دي که ضعیفه دي. بلکې په موبایلو کې داسې پروګرامونه راغلي دي چې په هغه باندې هم انسان د دې تحقیق کولی سي. اوس داسې ډېرې دعاګانې دي چې هغه موږ ستاسو معاشره کې هغه خلک وایي، حالانکه په هغه باب کې صحیح احادیث ثابت دي. صحیح دعاګانې شته په دې باب کې د روټۍ د ډوډۍ بعد چې کومه دعا خلک وایي چې الحمدلله الذي اطعمنا وجعلنا من المسلمين، دا کوم روایت چې دی په دې کې ضعف شته. نو په دې باب کې چې کومه صحیح دعا د رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابته ده هغه دا دعا ده چې الحمدلله الذي اطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوه. دا په صحیح سند باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابت ده. او بلکې د دې یو عظیم فضیلت هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا بیان کړی دی چې کوم انسان دا دعا ووایي نو غفر له ما تقدم من ذنبه، د ده مخکني ګناهونه الله رب العالمین دته معافي. نو دا ستاسو تر خبرې پورې دا یو علمي فائده زما په ذهن کې راغله. مولوی محترم، د روژه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د روژې باره کې مونږ خبرې کوو. د نبی صلی الله علیه وسلم د روژې یو طریقه چې کوم هغه وصال روژه چې به ورته ویله، د یو روژه د بلې روژې ته رسول، دغه د نبی صلی الله علیه وسلم څرنګه روژه وه؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ځینې خصائص دي
چې هغه به یوازې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه عبادت کوله، امت به دغه سمنه کوي. هغه عبادت کې د وصال روزه ده. وصال روزه مطلب دا چې نبی علیه السلام به دوی ورځې، درې ورځې، څلور ورځې پرله پسې د ورځې د شپې به هیڅ خوراک نه کوي. په دې کې فایده څه وه؟ یوه فایده به یې دا وه چې نبی علیه السلام به دا وخت بچاوي، ځکه د روژې د رمضان مبارک کم وخت چې دی دا ډېر مهم دی. نبی علیه السلام به کوشش دا و چې دا هره لمحه، هره ثانیه هغه د الله په عبادت کې تېره شي او امت به یې دې سمنه کوي. دې د وجې صحابه کرام ورته فرمایي چې ته موږ د وصال سمنه کوې او حالانکه ته وصال کوې. نو نبی علیه السلام په جواب کې ورته فرمایي چې الله رب العالمین ما ته خوراک او څښاک راکړي. دلته یو ډېره مهمه خبره دا ده چې د بدن دوه خوراکونه دي، یو د دې د ظاهري خوراک دی، یو د دې روحي خوراک دی. د انبیاو ایمان دومره قوي او دومره مضبوطه وي چې د روحي غذا غوته دومره زیاته میلاویږي چې هغه ځینې وخت د ظاهري غذا ته هغه ضرورت نه لري. نو هغه درجې ته خو څوک نه شي رسېدلی په انبیاو درجې ته. بیا په انبیاو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم مقام دی، هغه د انبیاو امام دی. د ټول انبیا د هغو شا د هغه په امامت کې هغو لمونځ کړی. نو دې د وجې سه د نبی علیه السلام د عادت مبارکه وه. نبی علیه السلام ځینې داسې نور هم خصائص وه. مثال کې طور پر د مازګر د لمانځه بعد به نفلي لمونځ کوي او امت به یې دې سمنه کوي چې په دې وخت کې د مازګر د لمانځه بعد چې چا د مازګر لمونځ فرضي لمونځ کړی د لمر لوېدو پورې به نفلي لمونځ نه کوي. نو دا هم د نبی علیه السلام د خصائصو څه وه. دغسې د څلورو څه زیات ودونه اصل د رسول الله صلی الله علیه وسلم دپاره جایز وه او د عام امتیان دپاره هغه حرام دی صلی الله علیه وسلم. مولوی صاحب محترم، زمونږ د پروګرام ټیم خو کم دی، خو که په لنډو الفاظو کې راته د نبی صلی الله علیه وسلم مونږ شروع د نبی صلی الله علیه وسلم په روژه او په طریقو په غون کړی وه، د نبی صلی الله علیه وسلم په دې امت څه حقونه دي که غلطه لنډ بیان کوي؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر زیات حقوق دي پر موږ تاسو باندې، پر امتیانو باندې. د ټول سغت حق چې دی هغه پر هغه باندې ایمان راوړل دي، نبی علیه السلام باندې ایمان راوړل، د هغه تصدیق کول او هغه چې د څه په باره کې موږ ته خبر راکړي پر هغه باندې پخته یقین ساتل چې دا د الله اوامر دي. ځکه وما ينطقو عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. نبی علیه السلام څه چې کم قول مبارک، کم حدیث ته د خولې سره وتلی دی، دا د الله د خاصه وحی دی، هغه قابل عمل دی. د دې وجه نبی علیه السلام په حقوق یو مهم حق هغه دا دی چې موږ د نبی علیه السلام اتباع وکړو، د نبی علیه السلام پر نقش قدم باندې ولاړ شو، دا خپل ژوند هغه د نبی علیه السلام د ژوند مطابق کړو. ځکه نبی علیه السلام یو قدوه ده. لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه لمن کان یرجو الله والیوم الاخر. دغسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حقوقو کې یو مهم حق دا دی چې د ده سره محبت کول. صحیح حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لا یؤمن احدکم حتى اکون احب الیه من ولده ووالده والناس اجمعین. اس کله یو انسان مؤمن نسی جوړېدلی در هغه وخته پورې چې زما سره د ټول څه زیات محبت ونه کړي، د خپل پلار څه، د خپل اولاد څه، د ټولو انسانانو څه. دې د وجې څه په دې باب کې ډېر تفصیلات خو تاسو واست چې د پروګرام وخت ډېر کم دی. دغسې آخري خبرې ته زه اشاره کول غواړم. هغه دا چې د نبی علیه السلام په حقوقو کې یو مهم حق هغه دا دی چې موږ کم وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر وسي، موږ په هغه باندې درود وایو. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بل كده هذا الله أمر دي قرآن مجيد كي سورة الأحزاب كي الله رب العالمين فرمايك إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود ویل، سلام ویل، دا پکار دا ده چې هر انسان دا خپل عادت جوړ کړي، خصوصا چې په کوم مجلس کې د نبی علیه السلام ذکر وسي. د
دوي صحيح حديث شوي البخيل من ذكرت عنده فلم يصلي علي واغ انسان دير بخيل انسان ليش لا ما اختز ما ذكر وسي ما دنا ما تذكره وسي وبيا بر ما باندي درود السلام نو واي دوي اخري حديث بيان اول غارم ده یو حدیث دی په کې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابی ته فرمایي چې وای ته پر ما باندې ډیر زیات درود وای او د دې فائده بیا نبی علیه السلام دوی فائده ذکر کړی دي اذن یغفر ذنبک نو وای چې ته پر ما باندې ډیر درود و سلام وای الله رب العالمین به ستا ګناهونه معاف کړي او دا غسی ستا مسائل ستا مشکلات ستا مصیبتونه بلی رکی نو دا درود غټی فائدې دی دا غسی د نورم ډیر فائدې دی او زکه چې وخت کم دی نو موږ په دې خبره باندې اکتفا د نبی صلی الله علیه وسلم حقوق کې یو حق ته زی اشاره بلکوم رئیس محترم هغه د نبی صلی الله علیه وسلم د کورنۍ سره دا غوی سره مینه محبت کول چې کله په صحیح سند سره ثابت شي چې دا د نبی صلی الله علیه وسلم ترسیگی دا سند اللہ تعالی دے اجر تست در کی زمنگ پروگرام پدی زمن پای ترسیگی خو اخیره کی د پیغام تلویزیون محترم و کتون کولیدون کو ته کتا سی دروجی په مناسبت کوم پیغام ور کول شي ز یو حدیث د دی و مخته بیان ول غواړم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چی من لم یدا قول الزور والعمل به فليس لله حاجه فی ان یدع طعامه و شرابه صحیح بخاری کې دا حدیث دی وای کم انسان چې د درواغو د گواہی سره او د درواغو سره او د گناهو سره په حالت د روژې کې ځان نه ساتي نو الله رب العالمین د دو روژې ته هیڅ ضرورت نه لري نو روژا د یواز د دین نوم نه دی چې په دې کې موږ د خوراک او د چشاک د شان سره موږ ځان وساتو بلکې د دې حقیقي مفهوم او معنا دا ده چې انسان به د ټولو گناهو سره ځان ساتي جزاک الله خیرا زمونږ سره مولوی صاحب احسان الله ساجد په استودیو کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د روزه بارے کې راته مهمه خبره وکړي الله رب العالمین دې ورته اجر ورکړي الله رب العالمین موږ او تاسو ته د صحیح عمل کول توفیق راکړي په دې ځبان دې موږ تاسو نه د نننی پروګرام کې اجازه غواړو صلی الله وسلم علی خیر خلق محمد وعلی آله وصحبه اجمعین مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک